په پیښور کې چې تېره ورځ اته کسان ډېر سخت بې دردۍ سره کتل کوي. مینهوال چې هغه قاتل نن ګرفتار شو چې هغه قاتل اخر څوک وو؟ د دکه د کور سربراه چې ابراهیم نوم یې کېدلو چې اخر دا اخر داسې ولې مجبور شو چې خپله ښځه یې قتل کړه او مېلمانه یې قتل کړه؟ هغې مینهواله ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. زمونږ د ویډیو د سره تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در وو. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو کچهری زمونږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وي، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زمونږ دا سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې اوسه د ټلې نشان وو د هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروس. مینه وال تاسو ته یادوي چې تېره ورځ په پېښور کې اته کسان ډېر سخت بې دردۍ سره قتل کړي وو چې د هغې په باره کې ابراهیم خلک بیا په خپله باندې هم عمده کا آواز اوچت کړو چې یعنې زه انصاف غواړم، ما سره ظلم شوی، زیاتی شوی. عزتمنو، هغه ابراهیم خلک په خپله باندې هم خپله ښځه، خپل درې بچي او دغه حبیب الله خلک خو هم قتل کړي وو چې دغه ویلي د ابراهیم د خولې وینا ده چې حبیب الله زما ښځې سره په کټ کې پروت وو او ماته غوسه راغلله، خو ما سره دغه ټایم کې خپله تمانچه نه وه. په دغه ټایم کې د حبیب الله تمانچه پرته وه چې څلور جاجر هم وسوې. هغه تمانچه مې راواغېستله، خپله ښځه مې راول، مې حبیب الله په سر سر باندې ویشتلو. د هغې نه بعد مې بیا خپله ښځه قتل کړه. چې راغلم دې خوا ته، نو د حبیب الله ښځه په کمر کې پرته وه، بیا مې د حبیب الله ښځه او بچی مې قتل کړ. چې مینهوالو په بیا په ځان باندې نه یمه پېښ شوې، بس داسې مې کولې او ټول غټ او ټول کسان مې د کور ووچ. بیا زه لاړم خپل د کار ځای ته او ځان مې په ناخبرو کې واچو چې دغه ټایم کې زما زوی کار ته تلل. چې راغلو مې ما پسې په منډه باندې دکان ته راغلم. ماته ویل چې داجی راشه په کور کې ټول کسان مړه شوي. نو بیا مې د چغې مې سازه کړی دی چې راشه زموږ په کور کې ماتم. بیا مې په خپله تانل ته رابطه وکړله چې راشه زموږ په کور کې چا دغه شانتي قتل عام کړی دی. چې مینهوال، الله تعالی داسې غم او مصیبت نه دی نوم مسلمان وساتي چې دغه قتلونه د عزت په نوم باندې شوه. زموږ د سانې ننې معلومات ته د دې پورې د نوي معلومات لپاره د سارا زموږ د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ، خوا کې اوسه د ټلې نشان وښایئ. هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.